ژوند او زده کړه. روغتیا او ژوند چوری خسی پستکی ما پدا بخون یخی و زلر وی ساتا پستکی ندسی زیری و بلاری. درناوری دون کو اسلام علیکم. دادی وکس غک دی چی گوندی خوکشی دی زنگنونو دی خوک و نخی ستونزی الاتونا او دی مخنیوی لاری چاری کمیدی دی روختی او جون پدی خبرونه که دی همدی موضوع پر خبری کوو. د انسان بدن له شاوخوا 206 هډوکو جوړ دی. دا هډوکي د بدن اسکلیټ تشکیلوي. هډوکي چې د بدن د اسکلیټ یوه برخه له بلې سره نښلوي مفصلونه یا بندونه ورته ویل کیږي. هډوکي له مختلفو صحي ستونزو او ناروغیو سره مخامخ کیدای شي. یو هم د زنګنونو یا ګونډو خوږ دی چې ګڼ انسانان ترې شکایت لري. په دې اړه به د څو کسانو خبرې واورو. رحمان ما د زنګنونو ټوټکی درد کلای نه شم بلیاري تر سبب پوری درد کی چې خوی ما درد زوی که لکه غوندی ستنه که وی سوزنک سوزنک سام نشم پرسه که در پخید از زنگنو سترگی می دیر درد که زخته دیر جیگ زایتا موسیگم جیسی ناسا موسیگم درد لری بیا جیگ زایتا نشم خیلی پینزه کالا کیگی. سید احمد شاه د کابل ولایت ما باخ پیخم یا عینک زانی خوږیږي مونږ صحیح په طریقه جګیدای نسی د ګونډې مشکل لري تلای نشي چبکینی ګونډونی بیا درد سی. زمو همکار محمد عارف رحیمی د کابل ښار په وزیر محمد اکبر خان روختون کې د هډوکو یا اورتوپیدی ناروغیو له پروفیسور ډاکټر ایمل وردک سره د همدې موضوع په اړه غږیدلی دی. پروفیسور صاحب د ګونډو یا زنګنو د درد نښې کومې دي او څه مشکلات ورسره وي؟ اولین مشکل دا وي چې مریضانو ته درد پیدا کېږي. 15 نه چې وخته چې ورو مفصلونه درد پیدا کوي بیا ورو پړسوب پیدا کوي پښې لږ لږ محدودیت حرکي پیدا کوي پښې داسې لاقې غوندې شي قرق قروق یا ټاقو ټوق شي. بعضې خلک وایي چې خصوصا د لمانځه په وخت کې یا چې مثلا زینو کې جګېږو یا ټیټېږو هغه هم د دغو غضروف د کمزورتیا یې وجه نه پیدا کوي. درد په کومو وختو کې وي؟ خصوصا د لمانځه په وخت کې مریضان ډېر شکایت لري. زنګون چې قد کېږي بیا شخوالی پیدا کوي. زینو کې مریضان ډېر شکایت لري. غرق کې مثلا ټیټ ځای کې پاور هم ځکه کې مریضان ښه وي همتا په کېناستو جګېدو کې وایي چې ناستو بېرته جګېږم نشم جګېدی که تداوی نشي په آینده کې د کومو سې ستونزو سبب کېدای شي؟ که اول نه جلوګیري ونه شي پرمختګ نه یې مخنیوی ونه شي پوره مفصل تخریبېږي خپل رفع حاجاتو او داسه تم نشي تلی. د زنګنو خوږ سوزش کرختی د فزیکی کارونو یا پلی تک او ناستې ولاړې په وخت کې د ګونډو شخوالی د زنګنونو د خوږو نښې دي. که تداوی نشي او پرمختګ وکړي آن د دایمي معلولیت سبب کیدای شي. خو د ګونډو یا زنګنو د درد اصلي علتونه کوم دي؟ بعضې خلک دغه زیات ناستې اینا قیتیږي مثلا زیات ورته پیدا کیږي. ما د خاوندم پښې درد لري د زنګنو درد لري هېڅ په علت نه پوهېږم. زنګون کې به یو رقم غږ پیدا کېدو او د شخي لرله ډېر په هغه یو رقم کینی د زراعتي کارو کې کارونه چې کوي. یو شمېر کسان د زنګنونو یا ګونډو د درد د اصلي علتونو په اړه مختلف نظرونه لري. د ډاکټر په وینا د ګونډو درد ګڼ علتونه لري مګر د عمر زیاتوالی او دوامداره درانه کارونه او خوراک ته پام نه کول یې مهم علتونه دي. اصلی علتونه سببونه خو ډیر زیات دی. اول سن چې څومره لوړیږي دومره دغه مشکلات ډیریږي یا تا په ځوانانو کې پیدا کېږي. دوامدار فشار دو سبب کېږي چې غضروف ضعیف شي. شاقه کارونه سبب د دو کېږي چې ورو ورو دغه مفصل تخریب کړي. بعضې خلک دي چې په دواړو پښو باندې کینی ساتو ساتو باندې دغه ډیر نقص لیدي. بعضې خلک دي په دو غرو کې کارونه کو ضربې کسرونه ماتېدل د مفصل خصوصا په ځوانو طبقه کې دغه د دو سبب کېدای شي. درنو اوریدونکو تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي. د عمر زیاتوالی دوامداره درنو فزیکی کارونه لکه په لوړو ځایو یا زینو کې وزنونه جګول دایمي د پښو په سر کې ناستل خوراک ته پام نه کول د زنګنونو د درد علتونه کیدای شي. یو تعداد کسان د زنګنونو د خوږو په وخت کې مختلفې کورنۍ درملنې کوي. وسلینو غوړې کړي تورې خصې پستکې مو په پښو نه خېو
بیاخو دری کولا کی بیاخو کی کسوب چی پستا کی او بوسی تازه آغا با وشلگ وخی مخی آغا تنو بتروش بکی نور بیدستی پکی دی سلر وی ساتا بیا بیلری کنو در دیا کام شو سوارا شو پستی کنه دستی زیری او بلاری یوز بیار پیزوش نمون در زنگانون دیر به بیاد درد کهو کسم کسم تیل دی سوگ دی ششمو تیلو نکار اخلی سوگ رو زیتونو نکار اخلی سوگ دی کوتن نکار اخلی یو شمیر کسان دی گوندو دی درد پا وقت که پخی پی ششمو یا زیتونو تیلو غڑوی تب ورکوی دی خوسندر پوست پری ایگدی لذینو ممالومات اخیستی بو چی خالو نورباندی وحی یا دی اوخ پا وڑیو که دی پسلم ورباندی ایگدی خدا کورانه در ملنی گتی لری او کتاوان د خپل متن هچ ګټه نه لري نقصان هم لري خلکو به فقط ماقتی هغه عصبي رشته چینه دي لخت دو خو خو تی تی وی سیګنال د در چې کینه باید مغزه ته ولر شي هغه منحرسي وي ور اول مساج ور کول ماقتی به اسایش آرامش ور کی وي خو حتی تا دوی زندي وي باز خلک دي چې د خوسندر پوسټه کې یاد خوشي پوسټه کې خلی او غوي په خبان دي تابوي ال تقوار یالم کې یک دي نه د تبلې هزنه ګټه شینه لري هغه چې لګ حرارت تولید وی اگر مولا پیدا کی کی اگر آرامش ور کی وی zarar بالکل لری خدای نخواسته کوم دانه وی زخم وی هغه بدبختانه منجر دده میکروب درشت کیږي او میکروب دانه داخل ته چیو کله کله د سیم پک شي وی چې هغه په مو بخي قطع کړی ده د ډاکټر په باور د زنګنونو د خوږو پر مهال کورنۍ درملنې موقتی دردونه آراموي مګر تداوی نه ورباندې کیږي آن د زنګنونو د مفصلونو میکروبي کېدو او صحي ستونزو د پرمختګ سبب کیدای شي خو بلې خواته داسې کسان هم شته چې د ګونډو له درد یې مخنیوی کړی په دې اړه زموږ همکار لنډې خبرې ورسره کړې دي په ګډه به واورو نوم د سده تاسو کوم دولت خان د قرهباغ ډرایوري ما ته کوم وخت ګوندو مشکل پیدا شو بعض وخت زیات دغه سفر چې مثلا قندوز نه مقابله پوری یا جلال آباد پوری هغه ډیر ډرایوریو کې کین زیات بیا هغه مشکل پیدا کیږي شخ پاتسي بیا څه کوي کته سو بیا کی خورو یو قدم په زنګنو فشار کم راولي دا مشکل هیڅ وخت نه پیدا کیږي مخنیوي خو د ګوندو له درد خامخاتې نوم درته وای نوم وکیل احمد کور کې مودس کوم څوک شته د ګوندو یا زنګنو دردونه لري فلارو مشکل پیدا کړو زنګون شخی لرله مو ورته ویلی چې زنګونی لوتوی مستقیم مرته برابر وي داس نه دی چې شاته نه کی 15 دقیقې شو شلقی سو دون مرته کینی هم روزه دا خو ورته ویلی چې دا شخی ورکسی دا کار مکو ځکه په جګو په خو کې نستل یا غلطه مثلا د زراعتي کارو ته دا ګونډه خپل زنګون په خاورو کې خو ولا واغه کار کول اغلی مشکلات ډیروی ورته ګټي ورتر سوالې ګټي ورتر سوالې هم مشکلي حل سو ځکه نوې پیدا سوې و زر حل سو ځان نوریدون خطر پېژنې معلم سلیم ته ته زنګنو دردونه پیدا شوې ما ته زنګنو دردونه نشته مخنیوي هم کړی دی سره کوم مخنیوي کړای دی قانون مې اسو کارم کوم ګرځو د سې چنداک زیاف نه کینو لکه په خو په سر باندې کې نسل د دې خانې خښاوه چې کې والله مو زیات خلک اوس په درې دوه کوي ترکاری خورو دای مستې شو دې د غشان خو زه مې کوم زو شوم را زیات خورم په ووري کوم په اطراف د سبزي زیات خورم ترکاری چې کرو دې خپل سبزي راخیږي لکه مونږ ورته سار می وای شورا کو دغه شیان او پالا کو بامیا فاصلا او دغه سبزی دانو ګټه درته کړی دا خود ګټه کړی دا 50 کال عمر مې ته روس کو درد مر نشته په دې اړه مې دیو بل کس خبرې هم ثبت کړې دي په خو وښه د ګوندو د غاینه کوټه خوګیدل کله بچ پزینو کې ختم یو بدیل ور ځای نه چټیدم اوس خو ان شاء الله خې دی او څه مې وزن کم کو سمې پیاده روي او تمرین هم وکړلو سفیولا زه خو د شمالی ما سخ سخ کارونه کړی دي سیمټ کارم کړی دا سیمټم دوه منزل درې منزل ته خېزولې دي کور کوم څه ډول احتیاط کول مو خپل می احتیاط کو په زنګنونو جرابې دي هغه به مرتبه چولې مونږ به مخې بوري ته سړې درو هغه به مو باندې کې خدا مونږ ورته ګونډې نه وهله مونږ هم دغه سي مخینی ته به مې لسته مونږ ته بوري راځي پوګي ته راکیږي خدای نه خواسته مشکل لا ته جوړ نشي یو شمیر کسانو چې د بدن وزن کنټرول کړی وو درانه وزنونه یې تقسیم کړی وو د کار لپاره یې لنیم ساعت ځای په ځای د پښو په سر ناستی وروسته څو دقیقې له ځایه خوځېدلی او ګرځېدلی وو هره ورځ 40 دقیقې پښو ته ورزشي حرکتونه او لمر ورکړی وو یا پلی ګرځېدلی وو په خوراکو کې یې لبنیات سبزه او ترکاری ډیر شامل کړي وو تر ډیره یې د ګونډو له خوږو مخنیوی کړی وو ډاکټر وردک هم د خلکو دا خبرې تاییدوي او په دې اړه نور معلومات هم راکوي
مخنیوای خو يم دغه د چې تغذیه باید درسته وي، خصوصا لبنیات ډیر زیات رول لري او ترکاری باب سپورت باید په طریقه باندې درسته وکړو. ډیر کوشش هم دا و چې په دواړو پښو باندې کیننو، ګلم جوړوي، قالین جوړوي، نیم ساعت څلوېږ دقیقې کینې، بعد غونه لس دقیقې باید لږ څه دفری وکړي وګرځي، بیا ورته خپل کار ته شروع وکړه. بدن خدای پاک داسې جوړ کړی دی چې د غلمر موږ دپاره اشعه ضرورت دی چې هغه د جلت نه ویټامین ډي چې وینې ته رسي، بعد غونه هغه فعال کیږي او هغه سبب د دو کیږي چې د موږ هډوکي او مفصلونه تقویه شي. په ورځ کې شل دقیقې د بیخي ضرور ضرور دی. څوک چې ډېر زیات شاقه کارونه کا دی باید خپل وزن باندې پوښي چې څومره پورته کولای شم. څوک چې په غرو کې هر ورځ چې ورڅی کوشش وکړي چې لږ داس امور ساته کې لږ څه لوړ شي، ډېر داسې جګ ځایو ته دفتن کته پورته هر ورځ نه کیږي. وزن چې پورته کوي پوښي چې تر رقم دی باید زور وکړي. کوشش بم دغه وي چې زنګون باید د 90 درجه نه ډېر کټ نشي، فشار پیدا نشي. د زنګنو سوزش، درد یا کرختی، د فزیکی کارونو یا ناستې ولاړې پر مهال د زنګنو د مفصلونو شخوالی او ستونزې د ګوندو د خوګو نخې دي. که یې تداوی ونه کړو د دایمي معلولیت سبب کېدای شي یا ناروغ بستر او جراحي عملیات ته ضرورت پیدا کوي. د ډاکټر په وینا هر هغه عامل او حرکت چې په ګوندو فشار راوړي، لکه د بدن د وزن زیاتوالی، د پښو پر سر دایمي کیناستل، ورزش او پلی تګ نه کول، درانه وزنونه جګول او شاقه یا درانه فزیکی کارونه، پښو ته لمر نه ورکول، په خوراک کې لبنیات، تازه میوې، سبزی نه خوړل، په زنګنونو ضربې لګیدل او نور د ګوندو د درد مهم علتونه دي. د دې صحي ستونزو پر مهال کورنۍ درملنې موقتی درد آراموي، مګر دایمي تداوی نه ورباندې کیږي او طبي تداوی ځنډوي. یو شمېر کسانو چې د درنو وزنونو په جګولو کې احتیاط کړی وو، درانه بارونه یې په دوه یا څو کسانو جګول، د بدن وزن یې کنټرول کړی وو، د پښو پر سر له 30 دقیقې کیناستو وروسته څو دقیقې ولاړ او ګرځېدلی وو، هر ورځ نیم ساعت ورزش کړی وو یا پلي ګرځېدلی وو، په خوراک کې لبنیات، شیدې، مستې، پنیر، چکه، کورت، سبزی او ترکاری یا تازه میوې چې په هر فصل کې اسانه پیدا کیږي ډیر خوړلې وي، هر ورځ 15 دقیقې د لمر مستقیم وړانګې تبخی لوسی کړی وي، تر ډیره یې د زنګنونو له خوږو مخنیوي کړی وو. درنو اوریدونکو، د روغتیا او ژوند د خبرونه زمو همکار محمد عارف رحیمی د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه.